السلام علیکم لرو برو پښتنو تاسو سپیشل سلامونه اف ار ډی ایچ ډی آل ان ون چینل ته په خیر راغلی قدرمنو پښتنو نن تاسو ته مونږ ویډیو جوړو د یو مرګلی دوا ګاډی را لګلی دی خپل بارګین دی پېښور بارګین دی پېښور کې او دی که سره که تاسو چرته رابطه کول غواړئ دی په ویډیو په ډسکرپشن او کې به تاسو ته دی نمبر مونږ لیکو هغې بې ځان سره نوټ کړئ رابطه ورسره وکړئ دی کس خپل بارګین دی اوریجنل ګاډی خرڅوي دوکې شوکې ورکې نشته اکسایز دفتر کې تاسو کاغذ اول چیک کولی شئ او راځي دی کس د ګاډي تصویران را لېږلي یو ورسره جیپ دی جیپ سی جیپ کوم دی بی 3273 پېښور کې پی کې پېښور دا یې نمبر دی او پېښور کې دی تاسو دی جیپ تصویران وګورئ ډېر ښکلی پوجارو جیپ دی دا زبردست ګاډی دی دا ورسته ډېږې نه نه سیټان یم وګورئ بلکل نوه ګاډی دی س 13 لاکھ روپۍ قیمت دی دا وګورئ سیټان دروازې هر څه فول نوې دي او دې که سره که تاسو چېرته رابطه کول غواړئ دی خپل بارګین دی پېښور کې دی د ویډیو د پاسه د دې کس نمبر مونږ درته لیکو نمبر به یې راوالی کال ورلوکې که چا جیپ یا ټیکسي ګاډی یا ضرورت وي ورته بالکل تاسو رابطه ورسره کولی شئ او بل دی سره سوزوکی کټلس 2006 مډل ګاډی دی او دې زکم قیمت دی 7,30,000 بنتی اخري ولاړ دی بس دې کس سره تاسو رابطه کولی شئ اینی ټایم ځکه چې خپل بارګین دی او دا وګورئ کټلس ګاډی دی ایل ډبلیو ای او 5749 دا نمبر دی ډېر ښکلی ګاډی دی دا کس ډېر ښکلی ګاډی راولي بارګین نه بیا خرڅوي فول نوې ګاډی راولي بس که چاته د ګاډو ضرورت وي دې کس سره رابطه وکړي نوګری بیټرانی سیسټم فول نوه دی ایل ډبلیو ای 5749 دا نمبر دی پېښور نمبر یې دې سره د ګاډو سټیرنګ بکس هر څه کلیر بالکل صحیح دی قدرمنو پښتنو که دی کس سره ستاسو رابطه کوي دی ویډیو پاسه بیې ته نمبر لیکلی وي هغه نمبر ځان سره نوټ کړئ دی کس سره رابطه وکړي ډېر ښکلی ګاډی ورسره دی یو کاټلس دی ورسره یو د هغه دی پوجارو جیپ دی بس نننۍ ویډیو همدومره ښه وه د بلې ویډیو انتظار کوئ زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ